د کابل نیوز ګراوند لیدونکو سلام رول تخلق بس ویل کیږي چې رئیس جمهور او اجرائیه رئیس دواړه البته په بیلا یعنی اجرائیه رئیس امریکا ته په دې نوم روان دي چې د ملګرو ملتونو نوې سرمنشي ټاکل کیږي او رئیس جمهور په دې نوم چې د امریکا د نوي رئیس جمهور ټرمپ د تحلیف مراسم کې ګډون کوي لیکن یو کوشش یو هدف د دغه سفر بدایوي چې دوی امریکا سره خپل اړیکی جوړی کی او ټینګی کی امریکایي مقامات هم افغان حکومت دا ویلي د امریکا چارو کو سیاستمدارانو چې د افغانستان حکومت باید دې ته منتظر کینی نه چې امریکا څنګه اړیکی جوړي افغانستان سره دوی باید مخکې شي او خپل اړیکی جوړی کی په دې اړیکو کې ډېر خبرې دي مثلا د افغانستان حکومت په کمپاین کې کلینټن سره ویل کې او چې $50,000 یالته مصرف کړی دی دا خبره سمې یو دغه نو د یو طرف سره ودریدل دغه روسته نوی حکومت سره ټرمپ سره د دې اړیکې به څنګه چلري بل مجموعه د امریکا د حکومت سره دغه سي حکومت چې نیمایي کابینه هم دغه وسلو خط شوې ده پارلمان د سلب صلاحیت کړی ده جګړه روانه ده بی امنیتی ده دغه اقتصادي وضعیت فساد د ټولو شیانو سره به او د اجرایه او د رئیس جمهور ترمنځ او د رئیس جمهور او د معاون ترمنځ اختلافات په دغه وضعیت سره نو څه بولري الته ویل لپاره او څه باید ووي په دې باندې باسکو په دې باسکو موږ سره ملګری دی ښاغلی عبدالرحیم ایوبی د ولسي جرګې غړی زمونږ بل ملګری دی ښاغلی نبی مستاق لیکوال او ژورنالیست او زمونږ ملګری ښاغلی فیض محمد ځلان سیاسي چارشونکی پانتون استاد ستړي مشې په خیر راغلی ایوبی صاحب ستاسو نظر څه دی امریکا کې انتخابات وشول نوې حکومت او هغه ترامپ غوندې کس چې خپل حزب د پارم لاسان پیژندلی کس نه دی او امریکایانو د پارم ویل کېږي چې ام اجرائیه رئیس ام رئیس جمهور غواړي چې هلته لاړ شي ستاسو نظر څه دی دوی به د افغانستان او د امریکا په اړیکو ډېر ټینګار وکړي او کنا خپل اړیکو باندې یعنی ډاکټر صاحب اشرف غنی به خپل اړیکو باندې امریکا سره او اجرائیه ریاست به خپل څه فکر کوي استاد زلان صاحب استاد مستاق صاحب استاد ته ټول په اجازه ډاکټر صاحب خبره وغوښتم چې واضح وکړم چې د افغانستان د افغانستان په متعلق د امریکا پالیسی به پر خپل ځای پاتې اما د حکومت څخه د غشتونو پالیسی به د ټرمپ ډیره متفاوته وي د اوباما په مقابل کې د افغانستان د موجوده حکومت څخه به د ټرمپ حکومت سره رویه بدفعه رویه غشتنی شرایط طریقه د کار کولو به په سل کې زر درجه ته پرخ په دې باسکو په دې باسکو خو وس ست حد څه ده از مارچ ته اشرف غنی به التا څو ویل غوړی او ډاکټر صاحب عبد الله به څو ویل غوړی د افغانستان په اړیکو بغيږي ضرورتونو غوښتنو او کنا د خپل ځان زه فکر کوم چې در ډیر حدا پوري به د خپل ځان د سپیناوي د خپل داخلي مشکلاتو او د د د د مشکلات چې د کوم مشکلات سره مخامخ دي او په دی وجه دی به ځان د ډیر ځان تعریفونه ورته کوي کوشش وکړي چې هغه همدغه رقم خطا باسي لکه اوباما چې خطا استي لکه د افغانستان خلک چې خطا باسي اما زه خبر کوم دا چې یعنی کوشش به د خطا باسي د ځان په متعلق باندې د افغانستان ستونزې به ورته وایي د افغانستان په مخ د خپل کمزوري خپل زوپ پر پاکستان باندې ډیر زیات کوشش وکړي چې پر هغه باندې واچي او خپل په متعلق باندې به ډیر کوشش وکړي چې صفایي ورکړي د ځان په متعلق باندې اما در کوم دا چې زما معلومات لرم یا د ټرمپ په متعلق باندې چې ما کوم تحلیل کړی دی د نورو دوستانو سره د میډیا سره د مطبوعات سره د هرې لارې چې کولای شي ټرمپ خبرې ډیر نه غواړي ټرمپ پر د کار پر نتیجه باندې خبرې کوي یا پر مثبت یا پر منفي په دې دوه کې به تعداد به ورته وای او کوم ټیم چې دا اوس پیلاله دا درې نه پر چې د ټاکلې دي دا درې نه پر او د ټرمپ دا چې خلک وات یعنی یو یا دوه نه پر چې نور ټرمپ ټاکي به په مطلق مجبور کوله سوچ د ټرمپ پالیسی په افغانستان کې چې وي د ټرمپ پالیسی په جهان کې چې وي خصوصا زه فکر کوم چې دغه حکومت به خصوصا ډاکټر صاحب اشرف غنی او ډاکټر صاحب عبد الله هغه پری بیا هغه چل چې د اوباما سره کاوي
یا اوباما چې همدغه پالیسی درلود چې دغه ځای په حکومت وي د جنکری په توسط باندې راغلی وي او دوی خپل موخ ته پکې ورسیږي په دا رقم به دوی یو د بل سره گزاره ونه کړي په دا رقم به دوی زه فکر کوم چې د ډیرو سختو فشارونو لاندې به وي خصوصا په داسې حالات کې چې د موجوده حکومت په متعلق باندې هغه مکمل معلومات لري چې د اجرایي ریاست او د رئیس جمهور د مابین څومره شدید مخالفتونه موجود دي د مابین اول او رئیس جمهور د مابین څومره شدید مخالفتونه موجود دي د یو شمیر وزیرانو او د رئیس جمهور د مابین څومره مخالفتونه موجود دي د رئیس جمهور خپل ډیر نږدې همکاران ملګري چې په انتخاباتي ټیم کې د سره موجود ول یا مشاورین چې د سره ورسره دي چې مخامخ کنه چې ورته ولای په شاله خپل ګلی او شکوي کوي چې دا غوسه د څومره مخالفتونه موجود دي یعنی ډاکټر صاحب اشرف غنی نسی کوله چې هم د پاکستان په متعلق باندې ورته چې په د ملامت تیم د ایران په متعلق ورته چې په د ملامت تیم د ماوین اولو اجرایي ریاست او وزیرانو او بیا اخري مرحله چې د پارلمان د چې او وزیران پارلمان سلب صلاحیت کړل یو وزیر د اطلاعاتو پرانګه غی استفا ورکړل د اقوام قبایلو وزیر ورکړي و ننګرهار ته چې دا رقم دا وخت دی په کابینه کې نه داسې وزیران لري چې وې سلب صلاحیت دي یو په خپل رخصت کړی دي او یو استفا ورکړي هغه استفا هم داسې نه ورکړي چې امر یې سوي دي یا پر سر در سوي دي هغه مختلف دلایل ویل دي چې په تاسو کې نه دومره ناکامه یو سره چې تاسو شمار کړلې دی په خپل شخصي اړیکی څنګه جوړی کی او د افغانستان د افغانستان د حکومت په توګه د افغانستان د استازو په توګه څنګه وکولې شو د افغانستان استازو ته زه فکر کوم چې حق اولت ځان تور کوي حق اولت ځان تور حق اولت د افغانستان په دغه کې افغانستان اسې د ایم په دې پویږي چې افغانستان زموږ د واس خبره نه ده زموږ د توان خبره نه ده او د بلکې د خپل ځان معلوم دي چې د حکومت چې د اوس په عالم دي زموږ نه دي نمش کنټرول کړی دی نمش سنبال کړی دی مخالفتونه موږ جوړ کړی دی اما دا ادي امنیت چې دی یا لږ وزیر چې سم دی هغه دی ته معلوم دی چې دا چا د خوځخه جوړ شوی دی او څوک کنټرول ای څوک سنبالای او څوک په دې کې مهم رول لري یعنی ډیر شمیر کسان زه اوس په دې وطن کې پیژنم سیاسيون پیژنم مشران پیژنم چې هغه په دې باور دی چې د امریکایان نه عزت په ار کې یو غړی نه سر پېښول یو غړی دی یو بل ته دا یعنی ک اوس هغه بیر نه وي د خلکو سره یعنی ته به عدالت دا څه غوبل وو ویني چې یو امریکایانو شتون او نشتون بس دی او یو د شتون د سرنګوالي بس دی دواله دي کور یعنی اول زه په دې پوهېږم زه په دې پوهېږم چې دغه حکومت په خپل ظرفیت باندې نه دی ولاړ دا به کمنده چې دا اوس په لاله ولاړ دي چې خلک د ارګ پر شاو خانه دي ورته ګرځېدل چې ورور ته راځي خدای مې بس ته دي کور ودان موږ کار سره پرېږدي هغه دغه یو بیره ده چې دلته نړیوال ټولنې په شکل دي دلته د افغانستان نور ملي موضوعات چې د افغانستان د اردو ملي د مجبوري مشکلات دي د انکبالات مشکلات دي د پیسو ورکولو مشکلات دي سیاسي مشکلات دي د دوه د نظر کې نیول سره خلک زیات حساب پر دې باندې کوي پر دې باندې نه کوي او دې په ځان باندې تاسو یو جالب خبر وکړم روس ته هغه باندې نورم بس کو چې دوی به د خپل روابط او د خپل ځان په اړه امریکا سره او د امریکانو مشرتابه سره غږیږي د افغانستان په اړه نه یعنی د افغانستان په اړه خو چې امریکا سره تصمیم نیسي هغه به امریکا نیسي دوی نه دوی نه دي چې تصمیم ونیسي بلکې امریکا تصمیم ونیسي صحیح دوی په دغه دوه کال کې چې دوه کال د دې حکومت تخسیوی دي در اوسه پوری د یو په خلک یو خبرم اوریدل د امریکا په متعلق یو یا په خندا کې یا په مسخرو کې یا په ناپامی کې یا د ملي موضوعات پر اساس باندې یو خبره ته د دې اوریدل د چې دې وای چې هدا کال مش خو دې پوس چې ورور خبره چی شي صحیح په دې روسا بس کوم چې نو دا سکی دې شي کنه نوی حکومت سره باید دغه وشي کنه مزدق صاحب دغه بس ک د بل خانه یعنی د ترام شخصیت چې د سایکالوژي چې د سرقم او سرقم چې خپل ګون کې مغه په خپل ډل کې یو څه دات کسانو سره مخالفت وکړ د د پالیسيګانې چې دی فکر شې ده نو د افغانستان کار خبره ده په کمپاین کې یاد نه ده شوی خو دلته په ځان دی جګړه ده یعنی افغانستان اهمیت خو واضح ده لیکن جانکیری سره حکومت جوړ کړی د اجرایي ریاست او په دغه ترتیب باندې د امریکا نوی حکومت به هم دغه یو جوړښت سره کار ته ادامه ورکول غواړي او کنه ستاسو نظر څه دی بسم الله الرحمن الرحیم اول خو خپل سلام تاسو ته او محترم وکیل صاحب ایوبی صاحب ته او زلان صاحب ته
او ستاسو اوریدونکو لیدونکو ته وړاندې کوم. تر اوسه خو ترامپ په افغانستان په برخه کې داسې واضح خبرې نه دي کړې چې دا به څه وکړي، خو موږ د امریکای سره دوه تړونونه لرو چې یو به د راتلونکو څلورو کالو لپاره دوی د اردو سره کومک کوي، هغه د کانګرس لخوا تصویب شوی کار ده، او بل دوی موجودیت په دې ملک کې تر اوسه کار نه کوي. صاحب د ششته اشاره وکړه خپل ځان باره چې بس کیږي، خو دا د اجرایه ریاست او د دغه موضوع پکې ډیره مهمه ده. دا کوم ملي وحدت حکومت چې امریکا جوړ کړی دی، نو دغه موضوع به دغه شکل د حکومت سره به ترامپ ادامه ورکړي که څه فکر کوئ؟ زه په فکر سره ترامپ یو سیاسي شخصیت نه ده، او هغه په اداري کارو کې هم دومره بلد نه ده، او نو مهمه دا ده چې د دغه حکومت اوس څوک په مخ وري. کدی پخوانی کدی جورج بوش دی حکومت پوشان، دکچینی ورته پیدا شي یا رامسفلد ورته پیدا شي یا څو نفر نور ورته پیدا شي، هغوی خپله تګلاره بلري، او زه یقین لرم چې دای به هغو سره روان شي، ځکه دای خپله دومره سیاسي تجربه نه لري. زلمه خلیلزاد یادیږي چې د ملي وحدت حکومت مشران دواړه دې کوشش کوي چې دا غو د لارې نه نوی حکومت سره خپل اړیکې کوي. څونه موثر غنی زلمی خلیلزاد، او یا زلمی خلیلزاد به ملي وحدت حکومت او د امریکا د حکومت ترمن منځګړې شي کنه؟ خو د اوباما په داتو کولو کې خو خلیلزاد هیڅ کوم مهم رول نه لرلو، هغه خو ګوند اوس خو د دوی ګوند او د ترامپ د ګلمړی ورځ د مبارکۍ لپاره مورغلی وو، وای چې بیا مې هغه ورسته نه دلیدلای، نو اتمن دی غو سره تماس لري. د نن نوم ذکر شوی ده د څلور پنځو تنو ترمنز، خو شي سوال خلکو سره دلته دغه دی یو موضوع چې خلکو په ذهن کې راګرځي، کله چې د حکومت د ملي وحدت د حکومت د نه مشروعیت بحث چې دوه کاله پوره شول دا رامنځته شو، نو جان کیری راغی ویل چې نه تاسو پنځو کالو لپاره استه. دا د جان کیری نظر و، هغه خو کوم حقوقي مرجع نه ده چې موږ ته دغسې حکم وکړي. د ترامپ حکومت به هم په دغه پنځه کالو باندې ټینګار وکړي کنه؟ خو دا څه چې دوی ته مهم دی کنه، ځکه افغانستان خبره دلته نه ده، د حکومت خبره ده. اوس موږ نه پیګو چې د وزیر خارجه څوک ده، او موږ نه پیګو چې د امنیت ملي په کمیسه په امنیت ملي کې به څوک شامل وي. پالیسی د امریکای د رئیس جمهور د دغه دوه منابعو نه سړی هڅه وهلی شي چې څلته پیږي. د دواړه تر اوسه پورې موجود نه دي، او موږ نه پیګو چې څوک به دغه دوه ځایو کې برخه ولري. نو مشکل ده چې سړی حادثه وهي، خو زه ګمان نه کوم چې دا وایي چې د پخواني رئیس وزیر خارجه څه کړی دي هغه غلط دي، زه غواړم چې هغه ته تغییر ورکړم، ځکه دوی یو داسې یو بې احترامي دي هغه چا چې هغوی نه ګټلې ده معمولا نه کوي. دا یو معمولا نه کوي، او خو فرق لري. معمول ترامپ نه معمول فرق لري، او دی معمول فرق لري، ځکه هم مشکل ده چې د دې په اړه کې سړی پیشګویی وکي. خو په هر حال د موږ مشران چې الته زی دوی په دې باندې خپویږي چې دلته د امریکای استخبارات ویده نه دي، دوی هر ورځ معلومات ټولوي او الته مشران ته ورسوي. نو دوی به په دې باندې وخت ځای نه کی چې ښه کاری کړی یا بد کاری کړی ده، دوی به کوشش وکړي چې ترامپ تشویق کړي چې د افغانستان سره د موجوده رابطه د موجوده کومکونه چې دي دا باید دوام ومومي. زه یقین لرم ایوب صاحب وایي چې دوی به د افغانستان سره د امریکا د روابطو پر ځای د خپل ځان سره د امریکا پر روابطو ډیر متمرکز وي. دوی دا تاګ مثلا یو به کوشش کوي چې اجرایه ریاست وساتي، بل به کوشش کوي چې اجرایه ریاست کې د منځ نه ځي، حداقل امریکا د رئیس جمهور ډیر ملاتړ کوي نسبت د اجرایه رئیس په توګه. زه ګومان کوم چې هغه دوی معمولا پرېږدي د خپل پارلمان ته، خپل سیاست ته پرېږدي، په هغه کې به دوی مداخله ونه کړي.
خو ایمونګ مشران به ډیر مداخله په نتیجه کې خدای وضعیت راغی مداخله کوي کوم خو اوس نو دای چې یو کار کوي مطلب دا ده چې د اوباما حکومت چې څه کار کړی دغه غلط کار وو او مونږ وړو چې دغه سیاسي غلطي اصلاح کو څه ګټه بده د پورته کی چې ډاکټر عبد الله پاتیکیږي او ک لریکیږي زه ګومان نه کوم چې دوی ته کومه ګټه ورسیږي اما دا چې د حکومت په یو چالش کې ده او امریکا ته هغه د لاس امریکا ته ورغزیدل ده د امریکا پالیسي د دوی لپاره یو ګټه د حکومت زکه جوړ شو د حکومت داسې زکه جوړ شو چې امریکا غوښتل چوم داسې حکومت ته ضرورت لري په هغه وخت یعنی هغه وخت د امریکا پالیسي داسې وی چې هغه لپاره اومدغه رقم یو حکومت پکارو ایا د ترامپ حکومت بم اومدغه سی حکومت ته ضرورت ولري کنه په خپل منځو کې سره تقسیم شل شوی دو سره چې تصمیم نیول او په امریکا باندې مطلق منتکی خو دوی خونه شو کولای چې دلته دغه موضوع سره حل کی او کدد په واشنگتن کې حل شي زه فکر کوم چې د افغانستان اکثریت ډیر په خوښۍ سره قبول کی ځکه چې د حکومت ک د انتخاباتو په نتیجې سره پای ته رسیدل دی او ملت په توګه ډیر د شرم زده چې په دې باندې بحث کیږي چې امریکا وا د دې حکومت برخلیک خټا کی ک بټا کی امریکا جوړ کړی دا کوم خوخوي او کنوي امریکا د سی ور کوي د ملت په توګه خو واقعاً د شرم زده چې موږ په دغه سیو حالت کې اخته یو ځلان صاحب د 5000 ډالر خبره کیږي دا 5000 ډالر لګي د کډيري د افغانستان چې خپل لګیا دی د ټول دنیا نه خیرات اخلي پیسې اخلي د یو کاندید د امریکا د دغه کمپاین کې دغه مصرف کوي بیا تصادف دا دی چې د کوم کاندید په کمپاین کې چې دا مصرف کیږي هغه بایلی بل څوګیټي نو د نوی حکومت د امریکا د نوی حکومت او د دغه حکومت روابط څنګه غنی راتلونکي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه مینه قدر منو دیدن کاویدین کو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ډاکټر صاحب غنی په خپل ذات کې د دیموکرات د په امریکا کې سکل ژوند کاو د دیموکرات پارټي لوغانه پاتې شوی کله سي هم خپل انتخاباتي کارډل ته استعمال کړی هغه د دیموکراتو نمائندانو لپاره استعمال کړی کله چې ډاکټر صاحب غنی خپل لوړه کوله د افغانستان په معاصر تاریخ کې د ډاکټر صاحب غنی او ډاکټر صاحب عبد الله د لوړې مراسم ډیر بیل جدا او نسبت هغه دوه دورو د حمید کرزی ته د حمید کرزی په دوه دورو د لوړه کې ډیر زیات بهرنیو وزیرانو د بهرنیو چارو وزیرانو د لوړ رتبه ډیپلوماټانو او بل اخر ولسمشرانو پکې ګډون درلود مګر د ډاکټر صاحب غنی او ډاکټر صاحب عبد الله د لوړ مراسم تاسو آرشیف په موجودي وګورئ د امریکا نه څوک نه راغلی کم کس راغلی واغه جان پیرس وو جان پیرس په هغه وخت کې په امنیت شورا کې سلاکار وو او د کلینټن د کمپاین مشر وو ای دو د جان پیرس ترمنز ډیر نږدې الایق دي اړیکې دي او هغه د مخل وړي د مراسمو په وګدو کې د سره دغه د اوباما د حدا د امریکا نه یادونه د رتبه کسانو نه راتک د بی اهمیتي خبره وو کده ډیر اطمینان و چې دا خصم خپل خلک دینو نه نه بی اهمیتي ځکه چې نړۍ په یدل اساسلند د حکومت دی خلګو په استازولۍ نه درامهسته شوی جانکری رامهسته کړی او جانکری پیګیو کاری پیګینو ډیر ارزښت نه ورکول کې د خپل جانکری نو ورته راغلی جان پیرس ورته راغلی او هغه جان پیرس په دې ورستیو کې دی کلینټن دی ټاکنیزي مبارزې مشر او جان پیرس د کوم راپور سي لیکسوې د رسنوي تراوتې د 5000 ډالر جان پیرس ته ورکول کېدل د ډاکټر صاحب غنی لخوانه او جان پیرس کمپاین دا د شخصي پیسې د ډاکټر صاحب مشرف غنی شخصي او د خپل ویلي وایي نه لرم نو که شخصي نو بیا خو دی وای خلکو ته سيزه ډيري لرم خلکو ته 5000 جمهور په توګه ورکړي د ریاست جمهور د پیسو کې مینه پښتنه وکړي چې لکم ځای نه ورکړي ځکه چې دا غریب سړی د روپي لکم کړي که روپي د لودل خو په هغه کې د کندوز قربانانو ته ورکړي تر اوسه پرې مخې مې په بازار کې لګولې دي سوال کو د هلمند کډوالو ته دی ورکړي که پیسې لري اوسه پرې په بازار کې لار سي خېمه لګېدلې دي سوال کوي خلک پیسې لکم د دې حکومت بودیجه د همدغه پیسې دي جان پیرس ته ورکولې 5000 ډالر یې دا ورکول ډیره زیاته مینا او لیوالته موجوده وو په حکومت کې سي دیموکراتانه ګټي نو دوی به ډیر ګلزار حکومت او کیسه ولري
دوی ډیره لابی مالته سلور لابی مرکزونه دي ډاکټر صاحب غنی په خپل مصرف یا د افغان دولت په مصرف باندې په امریکا کې پلاره چولې دي سي کلیر لوخرت پکې ده د جان پیرس پکې ده او دوی ته د پیسې ورکول کېږي تر سوال ته د ځان په ګټه باندې لابی وکي او د دې فعالیتونو څخه ملاتړ وکي دا د سړي سي دا شی وبایل دا لیکسو سیم د معلومات تر ډیره بریده پرې ده ډاکټر صاحب خلیلزاد فعالیت ځکه ډاکټر خلیلزاد غوښته سي دوی وننګي او ویټکی کني دا ډیر محرم معلومات سي او دا سي چا لیکلې د کمر سنې اخار یا نه د ډاکټر صاحب خلیلزاد سره ډیر نږدې اړیکې پالي په امریکا کې غوي ځنګړې خبريال لري او میرمنده او د مغه د خلیلزاد صاحب د دفتر څخه د معلومات تر لیک شوی اول د معلومات سي اول رسنه تخپور شو دی اریانا نیوز لخوا زکه ما پختنه مخکې وکړل چې خلیلزاد و د منځګړتوب وکي د حکومت سم دي اعتراضم دی حکومت کوم بیلګې سیمنګ وړاندې کوو په دې شکل باندې حکومت تعریف دی حکومت سیدا نه ده موجود یعنی موږ سیدا حکومت یادول ته کومه د حکومت حاکمیت لري دای لري حکومت خو مشروعیت لري دای لري حکومت ولې قانون په واسطه رامنځته شي دا رامنځته شوی نشته نو د حکومت بس نه ده د ډاکټر صاحب غنی او د ډاکټر صاحب عبد الله دی سیاسي وجودي فلسفي بس ده او د ډاکټر صاحب غنی او ډاکټر صاحب عبد الله وجودي فلسفه د جانکيري او د امریکا دی حکومت په ملاتړ باندې دی خو په هغه مرستو باندې او دی خو په هغه خنیت باندې ولاړ ده ما ته ښکاري دا نیت نور لدوی نه واوخته د خلیلزاد خپل اول ترامپ دا یو ریالیستیک اپروچ کوي لکه یو ریالیزم باندې ولاړ په خاتون ولاړ سیاست کې مخکې ورته یو بیسه ډیر روخانه ټکو کې اشاره درلوده ما تخکاری چې هغه به دا برداشت نکي چې لومړنی فاسترین هیواد د افغانستان اوسي ګولې بیا مرسته ورسره وکي د ارګ په داخل کې د تدارکات موجوده خلک د پکې غلا کوي ډاکټر غنی د پکې خپل خسرګنی راولي د دورار د پکې ناسي خلکو ته د کانټراکټونه ورکي په دپسې خلک مواد را لګي د خطیب العالمی تر نام لاندې لبنانی کمپنی د راځي 300 میلیون ډالر د بور سره سکو نه مانی یو دویم داسې خلیلزاد به دومره صبر ورته ونه کی ځکه خلیلزاد هغه کس وسی د ډاکټر غنی سره په ټیم کې مبارزه کولی او په دې فکر کولی چې بل اخر به دوی په ګډه باندې کار کوي او دا کار په دې شکل باندې نه تمامېږي لکه څنګه چې د ملي وحدت حکومت رامنځته شي دریم ډیر مهم به هغه داسې د دې حکومت په وړاندې د سیننګونې موجوده دي سیاغه ته امریکانو لري نشال الولې امریکا به تر سوپری وکیل صاحبانو ته سوال کوي چې د وزیرانو ته رائے ورک کم وزیر هغه سي جلاني پوپل امریکا ورته راولي ګبیر ته امریکا ته وتخېده هغه سي داود صاحب ورته راولي ګه امریکا ته وتخېده هغه سي په نامه خپل سړی د لوده دي کابینه غړی هغه ته نبیر ته وکیلانو ته واخیسته دغه نه وزیران دغه جهانی په امریکا کې نه است دا نه وزیران تاسو دا نه سره وګورئ دا یو د افغانستان نه ده نو دا د بهرنیانو په مرسته راغلی موږ دغه یو هغه کریم خلکو یعنی تر ټولو لوړ رتبه خلک سي دته کومک لپاره امریکا او اروپا ورکول سي دغه کسان دی ولې شوي ساتل سی وینې شوي ساتل ورته وایي ته بهرن خپل نسی مدیر کولای یو بل دا د سړي دی حکومت ستونزې هغه دغه مره په منځ کې خړې پړې شي دي چې دا ستونزې د خپل نسی مدیر کولای نو امریکا به سور مدیر کی سړي بهرنی چارو وزیر راسي دی امریکا د ترامپ حکومت راسي هغه ته لمړیتوب افغانستان نه ده هغه ته لمړیتوب غوړ دی مخه ځکه په دې ټاکنو کې په باندې باس نه ده کړی هغه ته لمړیتوب سوریا ده هغه ته لمړیتوب ایران ده هغه ته لمړیتوب روسیا او اروپا ده هغه ته لمړیتوب هغه ګری ایریا ورته وایي خړه ساحه هغه ته ترکیه ده هغه په افغانستان کې کوم بحران مواجه سره کله اوس کیږي کتر راتلون کې جولای پرې دغه کوم بحران راغی سي ډاکټر عبد الله جکس ویلې سي ډاکټر غنی ما سره ګورینه ولسی جرګه جګه سوسی ته ټاکنې نه کوي د ټاکنو کمیسون په خلاف باندې سیاسي جکس سي دا خو د منلو وړ نه ده ما ته کاری نور حکومت تمام ده ما ته کاری سي حکومت تمام په دې معنی باندې سي به ډاکټر غنی ته ورکی به ډاکټر عبد الله ته ورکی او ورته بو سي ملي وعده شکل باندې فارموله به لمنځ لاړ سي او زمينه به دې تمسايده سي مخکې له وخت نه ټاکنې وسی او هم په یو نه یو ډول باندې جرګې ربل الله پر زمينه برابر سي تر څو یو مشروع حاکمیت ته زمينه برابر سي اوس هم په یو غیر مشروع جوړ کېږي سي یو لاند دملرو دملرو سباسته دمو